قافله د یو وخت خبره ده. په یو صحرا باندې د مسافرو قافله تیریده، شهر نه کلی ده. په دې قافلې کې سلطان او خان هم وو. دوی دواړو سره اوښان وو. په هغو اوښانو باندې به دوی دواړو سورلی وړله او قافلې شکل کې. خان ډېر اخلاقي وو. دې د وجبه زیات ګک هغه ته مېلېدو. وروره، زه کلي ته ځم، ستاسو قافله په څه ټایم ځي؟ زمونږ قافله خو اله ځي چې کله ټولو ته سورلی میلاو شي، تر هغې به ته انتظار کوي. ها ټیک دی، خو دا راته ووایه چې تاسو څو روپۍ اخلئ چې زه او باندې سور شوم. مونږ خو وروره 15 اشرپۍ اخلو، ټولو سره دغه ریټونه دي. دینه کم ریټونه نشته دي، خو ته فکر مه کوه، تا به مونږ کلي ته ورسوو. وروره راشه، ما ته څلور اشرپۍ راکا، تا زه کلي ته رسوم، ته فکر مه کوه. سلطان با همیشه خان سره دغه کار کولو، څخه غنا سورلی واخلی. سلطان دا ته چې ما سره څه کوي دا غلط کار دی. ما ته چې کوم ګاک راشي هغه ټول ته مانه خالي. پرېږده وه د بکواس والا خبرې، زما خپل قسمت دی چې ما ته ګک راځي، نو دې کې ستاسو کار نشته دی. دا زما ګاک و خو تا مانه واخیستو. تر زنا ما سره دغه کار کوي، خو زه تا ته څه نه وایم. نن علي ته مونږ سره قافلې کې مه ځه، ځکه چې ستا غوندې کسان مونږ ته نه دي پکار چې قافلې کې اتفاق خرابوي. بیا لږ ټایم بعد سلطان قافلې سره روان شي او خان فاتې شي، ځکه چې خان ته سورلی نه شو میلاو. قافله مخکې روانه وي، بیا یو ځای کې ودرېږي. د قافلې کې چې کوم کسان وو د سورلی والا، هغه ټول غله وو، او د قافلې والا نه او خان غلا کو. سلطانه مو خو تباه شولو، دا خو ټول غله وو، او خپلو کې ملګري هم وو، په یو ځای راته شوي وو. داسې بې شماره غله مې اوښانو ته رجه کړي وو چې ټول اوښان یې رانه بول شو، او خالي پاتې شو خالي. هلته کې خان ته یو کس راشي. بچی، زه کلي ته ځم، ته ما اوښ باندې بتلی شې، ځکه چې زه پیدل نه شم تلی. ماما، ته فکر مه کوه، راځه چې زه دې په اوښ باندې ورسوم، دا څو ګرانه خبره نه ده. او بچی، ما سره خو یوه اشرپۍ هم نشته دی چې زه یې تا ته درکومه. تو خو خلک په اشرپۍ وړي، داسې ښې نه وړي که نه؟ یار ماما، د ته څنګه خبرې کوې؟ که اشرپۍ نه وي نو دا څه پروا خو نه کوي، ځکه چې ته یو مسافر یې او بل مشر. ته اشرپۍ غم مه کوه، راځه. بیا خان هغه کس اوښ باندې کینوي او روان شي. هلته کې سلطان وایي. سلطانه، دا هر څه ستا زیاتي نه وایي وشولو، که تا زیاتۍ نه وکړه نو مونږ سره به داسې نه کېدو. د څه زیاتۍ؟ ما چا سره زیاتۍ کړی دی چې ته وایي زیاتۍ؟ زیاتۍ تا هغه خان سره ډېر زیاتۍ وکړلو. اول مې هغه نه سورلی واخیسته، او بیا مې قافلې نه بهر کړو. یار مانه خدا هېر وو، زه باید داسې کار بیا چا سره ونه کړو لکه خان سره مې وکړو. زه هغه نه معافي غواړم چې کله کلي ته راشي. خان هغه کس په اوښ روان کړی وي. کلی ته چې کله نږدې شي نو هغه بزرګ اوښ نه کوشي. بچی، ته وکی سره ډېر ایمانداره انسان یې، تا د یو مسافر مدد وکړلو، ستا ډېره مننه کوم. ماما، د ته څنګه خبرې کوې؟ دا خو په مونږ فرض دی چې د یو بل مدد وکړو، خاص کر د مسافر. بچی، زه غریب نه یم، ما تا نه امتحان اخیستو. ما ویل کسی دغه خلک مسافر سره مرسته کوي او که نه. استاد ایمانداری د وجې زه تا ته 300 اشرفۍ درکوم. 300؟ څه 300 اشرفۍ؟ دا خو زما د درو میاشتو تنخواه دی. ستا ډېره مننه کوم چې ته ماته دومره اشرفۍ راکوې. په دې کې د مننې ضرورت نشته دی. څنګه چې دې ما سره مرسته وکړله، بس همداسې نورو سره هم مرسته کوه، خپله مرسته جاري ساته. دوستانو، دې ویډیو نه موږ ته دغه سبق میلاویږي چې کله زموږ کلي ته یا بل ځای ته موږ ته مسافر میلاو شي، هغه سره دومره مرسته کوي چې د هغه ضرورت پوره کیږي، خوراک نه نیسه لباسه پورې. نورا، کمنټ کې ماته تاسو ووایئ چې مسافر سره مرستې کول باندې څومره ثواب میلاویږي. و زه درنه غواړم اجازت د لوی الله په امان. السلام علیکم دوستانو، که تاسو کې څوک ما سره خپله کہانی شیر کول غواړي نو ماته انسټاګرام میسج کې کہانی رسېن کی. د انسټاګرام آی ډی نوم الیاس نگار 1. تاسو د هی آی ډی باندې ماته خپل ستوري رسېن.